بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، امید دی چې تاسو ټول بخیر. نن زمونږه ورډ اف د ډے نمبر 28 دی او نننې ورډ اف د ډے زمونږه دی unprecedented. unprecedented زما سره یو ځل بیا ووایئ unprecedented. unprecedented ویل کېږي بې مثال ته، داسې یو کار چې هغه په تاریخ کې کله هم نه وي شوی، یو ناشنا کار وي، نو هغې ته ویل کېږي unprecedented. unprecedented یو adjective دی او دا مونږه as an adverb هم استعمالولی شو او as an adverb دا استعمالیږي unprecedentedly. unprecedentedly اوس په اصل کې چې کم لفظ دی نو هغه دی precedent. precedent ویل کېږي مثال ته، یعنی داس یو کار چې هغه مخکې شوی. صحیح ده؟ او دا ټکی زیات تر به تاسو په اخبار کې هم او په خبرونو کې به هم تاسو دا ټکی اورئ، یعنی په ملک کې چېرته داسې یو کار وشي ټول خلک وایي چې دا خو یو داسې عجیبه غوندې کار وشو چې دا خو کله هم مخکې نه دی شوی، یعنی دا خو unprecedented دی. نو د دې وجې نه ما unprecedented خوښ کړی دی چې دا د پریسیډنټ نه یو قسم لا زیات استعمالیږي. صحیح ده؟ اوس د دې په دې پروننسیشن باندې لږ شانتې غور وکړئ. دا دی unprecedented او یا پریسیډنټ د اس آواز به ورکئ، پریزیډنټ به نه وایئ. صحیح ده؟ د زی آواز نه دی. پریزیډنټ خو ویل کېږي صدر ته، که نه د ملک چې کم صدر هغه ته پریزیډنټ ویل کېږي، خو دا به د اس آواز ورکئ یا تاسو ویلی شئ چې دا به د سین آواز ورکئ. پریسیډنټ یا unprecedented. ښه، اوس راځو مونږه د unprecedented synonyms او antonyms لا. اول به مونږ د دې synonyms کوو او د دې په synonyms کې به هغه الفاظ راځي کم چې د دې سره یو شانتي معنی ورکوي. په synonym کې یو ټکی راتلی شي unfamiliar. unfamiliar ویل کېږي ناشنا ته، یو ناشنا غوندې کار وي نو هغې ته ویل کېږي unfamiliar. او یو بل د unprecedented synonym راتلی شي strange. strange ویل کېږي عجیبه ته، داسې یو سیز یا داسې یو کار چې هغه ډېر زیات عجیبه وي. صحیح ده؟ او عجیبه هغه کار وي چې خلکو مخکې کله نه یې لیدلی نو خلکو ته ډېر عجیبه ښکاري که نه، نو دغه شانتې strange هم د دې سینونیم دی. بل د دې یو سینونیم راتلی شي unheard of. unheard of مطلب دا دی داسې یو کار چې د هغې په باره کې خلکو مخکې کله نه یې اورېدلي. unheard وي. صحیح ده؟ مونږ د هغې په باره کې کله مخکې نه یې اورېدلی، یو ناشنا کار وي، نو دغه شانتې دا هم د دې سینونیم دی. او بل یو اخیری سینونیم زمونږ په لیست کې زمونږ سره دی یونیک. یونیک ویل کېږي منفرد ته، داسې یو سیز، داسې یو کار چې هغه منفرد وي، هغه ناشنا وي، نو هغې ته یونیک ویل کېږي. نو دغه شانتې دا ټول د دې سینونیمز دي. اوس راځو مونږ د دې انټونیمز لا، او د دې په انټونیمز کې به هغه الفاظ راځي کم چې د دې اپوزیټ معنی ورکوي، د دې الټه معنی ورکوي. نو د unprecedented په انټونیمز کې یو ټکی راتلی شي precedent. څنګه چې ما تاسو ته په اوله کې وویل که نه چې اصل ټکی precedent دی، او precedent په بیا د دې انټونیمز راځي، د دې الټه معنی به راځي. او د precedent مطلب څه دی؟ مثال، یعنی داسې یو کار چې د هغې مثال ملاویږي هغه مخکې هم شوي وي، نو precedent د دې انټونیم شو. بل یو انټونیم د دې راتلی شي familiar. familiar ویل کېږي اشنا ته. unfamiliar خو ویل کېږي ناشنا ته، یو ناشنا غوندې کار وي، نوی یو کار وي. او familiar ویل کېږي اشنا ته، داسې یو کار چې هغه familiar وي، یعنی هغه کار مخکې هم شوی وي، خلک یې پیژني هغه کار. او دغه شانتې د دې بل یو انټونیم راتلی شي established. established مطلب دا دی چې یو سیز قائم وي، یعنی مخکې نه هغه کار قائم وي، یا چېرته جج داسې یو فیصله کړې وي چې هغه د مخکې نه هغه فیصله قائمه وي، هغه د مخکې نه د هغې وجود وي، established وي. نو دغه شانتې دا ټول د unprecedented antonyms دي. ښه، نو اوس مونږه د unprecedented په یو څو سنټنسز کې استعمالو، نو تاسو به پوه شئ چې دا به مونږه استعمالو څنګه. فرض که چېرته یو داسې یو واقعه شوی وي چې تاسو وګورئ چې یاره داسې یو واقعه، داسې یو کار خو کله هم مخکې نه دی شوی، نو تاسو ویلی شئ چې such an event was unprecedented in the 20th century.
داسې یو واقعه، داسې یو کار was unprecedented، داسې یو کار، دا یو ناشنا کار و، یعنی داسې یو بې مثاله کار و، داسې کار کله هم نه و شوی in the 20th century په 20مه صدۍ کې، یعنی داسې یو کار چې هغه په 20مه صدۍ کې کله هم نه دی شوی، د هغې مثال نه میلاویږي. So such an event was unprecedented in the 20th century. Example number 2. Unemployment has reached an unprecedented level. بیروزگاری، بیکاری has reached an unprecedented level. هغه یو ناشنا سطح ته ورسېدله، داسې یو سطح ته ورسېدله چې یعنی دومره بیروزگاری او دومره بیکاری کله هم مخکې نه ده راغلي. So unemployment has reached an unprecedented level. داسې یو سطح ته ورسېدله، داسې یو لیول ته ورسېدله چې د هغې په تاریخ کې کله هم مثال نه میلاویږي. unprecedented دی. Example number 3. This century has witnessed environmental destruction on an unprecedented scale. This century has witnessed ولیدله، دا گواهی ورکړله، یعنی په خپله باندې د صدۍ کم چې دا صدي ده، دا سنچري ده، د ولیدله environmental destruction، ماحولیاتي تباهي. environmental ماحولیاتي چار چاپیره چې زموږ کم ماحول دی، د دې چې کم destruction دی، د دې چې کومه تباهي ده، نو هغه د صدۍ د هغې گواهی ورکړله، هغه یې ولیدله on an unprecedented scale، په یو ناشنا پیمانه باندې، په یو داسې پیمانه باندې، په یو داسې سکیل باندې تباهي، ماحولیاتي تباهي شوې ده چې هغه unprecedented ده، یعنی داسې تباهي کله مخکې نه ده راغلي، یو ناشنا، یو بې مثال تباهي راغلي ده، او دا تباهي دې صدۍ په خپله باندې ولیدله. یعنی په دنیا کې چې څومره تباهیانې په دې صدۍ کې راغلي دي، نو دغه شانتې دا unprecedented دي، داسې کله هم مخکې نه دي راغلي. اوس په آخره کې مونږ یو اگزامپل اخلو چې دا به مونږ as an adverb یعنی unprecedentedly به مونږ په سنټنس کې څنګه استعمالو. The current gas and petrol prices are unprecedentedly high. په اوسنی وخت کې یعنی نن سبا the gas and petrol prices are unprecedentedly high. د ګاز او پټرول قیمتونه د هغې نرخ are unprecedentedly high، هغه دومره اوچت دي. so they are unprecedentedly چې داسې کله په تاریخ کې مخکې کله نه دي شوي، یعنی د دې مثال نه میلاویږي، بې مثاله دي. په آسان الفاظو کې د دې خبرې مطلب دا دی چې په اوسني وخت کې د ګاز او پټرول قیمتونه د هغې پرایسز دومره های تللی دي چې دا unprecedented دي، د دې مخکې څه ته مثال نه میلاویږي، دومره زیات قیمت مخکې کله نه و. اوس یو اگزامپل زه تاسو د پوهې کېدو دپاره د پریسیډنټ هم در کومه. پریسیډنټ تاسو ته ما ویلو چې څه ته ویلې کېږي، مثال ته ویلې کېږي، داسې یو کار چې هغه مخکې هم شوی وي، د هغې مثال وي، او یا څوک د یو کار مثال جوړی. The judgment on pension rights has established a precedent. د پنشن د حقوقو په باره کې چې کم ججمنټ راغلی دی، یعنی عدالت کومه فیصله ورکړې ده، has established a precedent، نو هغې یو مثال قایم کړو، یعنی داسې یو فیصله جج ورکړله چې دا به د نور خلکو دپاره یو مثال وي. so the judgment on pension rights has established a precedent، او یا تاسو ویلی شئ چې the judgment on pension rights has set a precedent. so established هم ویلی شئ او set هم ویلی شئ. نو دغه شانتي دا مونږه په سنټنسز کې استعمالو. زما امید دی چې تاسو به په دې ټکي باندې پوه شوي یئ، او اوس تاسو لپاره هوم ورک دا دی چې تاسو unprecedented او یا unprecedentedly دا تاسو په یو سنټنس کې استعمال کړئ او په کمنټس کې ولیکئ. او د دې نه علاوه تاسو کوشش کوئ چې دا ټکي unprecedented یا unprecedentedly یا precedent دا تاسو په خپلو خبرو کې د نن نه پس د استعمالولو کوشش کوئ. نو دغه شانتي به دا تاسو په مازغو کې کینی او تاسو نو بیا کله هم نه هیر کیږي. ان شاء الله په نیکسټ لیسن کې به بیا ملاویږو. لایک او شیر د نه هیر نشي، او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ټول د خپل ځان ډیر خیال ساتئ. د الله پامان.